ورتاي او تشرتي كوداكي زبي نالا خص دي وز ترى قال يما كان داير كيما قال زبي ابو كراك زوف قال لك ما تشرتها موبايل ولا سياره تاسر حقيقه ساتلايت هون در معلوم دي اه ساتلايت انا او در قال يما التم در لهم شا ساتلايت هون كده ليت مقبل زيد ورور بس انت ستيل مي هوم ستار ستيل تنشر يم دلت شرط بوم اذا شكرتها نیت ډیر کمزور ده قربان قسم ډیر خان دی والله نه پویږم ولې خان دی یار خان هم په ډیر الله بنده دا دونه مشهور یا دا موږ لاس نه راکړل نن دا په لین را لګې دا الله بنده څنګه چې بتونه څنګه دی ستا لاس نه درلم کنه قربان نور څه غواړي یا څه نه غواړم زه غوښتم چې مزه ده سره غواړي ته څنګه دغه څه په خوا ته راځي په لاس درنه نور د خدای پاک نه څه غواړي يا يا تدا كم زي قربان يا رزقك يما زد كوتي يما وروره شا كوتي دير من اول لرم يا دير زياد من اول لرم او يا تدا وكلا استاذ واتساب نمبر سنت كذا واتساب نمبر باني وكلا كلا كاف هو زي وروره من اول غاشن دير فيستا غاشن دير خرسي خنا نا ورور دا خسلاو شي ندي يا وزي شي خسلاوي بیا ان شاء الله تري كسر وكو ما عندنا خرسي يا أورورا دا أورورا تقدر ما نور ديال دخل لي تجي تزرعنا اللي ديال بقولتك إذا كم زي بقولتك ساتلايت هون در معلوم دي آه ساتلايت أنا هو در غلي هم ألتم در لهم شا ساتلايت هون كده ليه مقبل زي دي أورورا بس قلت أستل مي هم ستا أستل بيا بك خير كنا هو كده دي خام خاب أستل ترازيه بس قربان دشم ډیر ډیر خوندو کو شما وی چې ته شیخ په انتظار کې متره ته بکال منه را لې شر صحیح خبره ده ټیک ده نور تعالی وز بلاله ور کوم ایریا ای وز شیریه بلاله لکتیز گایز आवाज ډیر کم راځي خو ما وز بلاله ور کوم ایریا دی شیریه د خریو وخت یې خپل راغلې یو خپل کې راځه ولې اسلام باندې شر شر صحیح ده شو شه نو څو وخت ان شاء الله که خدای کوله یو ځای بل اندی وادي وخت چکر د لګونه بیا وتا څنګه پیدا کو یا زه درځم اسی ورته کوټه د زه درځم افسید د خپل نمبر خپل نمبر را سینډ کړ په واتس اپ باندې ما ته راځي تاسو یو چر په ټوټه دلاله د مرګ وروه خدمت کی نوم د چشته نوم نوم زما د پتی محمد دی ناسا او پتی محمد دی پتی محمد متي ما ماته څه کال ډیر تنگ شوم يم دلته چرته بو می زه څه کړم او یا جاوه دې غوړ ان شاء الله غوړ زما سره ډیر زبردست خلک ستاسو ان شاء الله ډیر ښه ساعت دې د تیر کې وروره وونو سات مې ته یی قسم په خدای دې چې سات مې ته یی چې لری چې ته مې ګوزا ای ان شاء الله که خدای کوي ولې دې په خدمت دې ساجي در تیر یو ورور دا ما در اندی والا ان ستو ورور ساجي در تیر یو خدای کوي اندی والا نه غواړم تا غواړم په خدمت کې بیار کله ستا په خدمت کې سلیم کوکو او اندی والا نه غواړم نه دا سر کم ناس ته دام نه غواړم ستا غواړم برابر بیا غام صبرو راغه خدمت دی ماده اس کی د دې چې څه ضرورت ستنه راغه د کسان ست چې ما ته خالي وې نه دی په خدمت کې راته او پکا موټر کې به می ګرځي ورنر موټر خو موږ ولا دغه ساده موټر نه دغه پریمیو دغه شاند خا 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 بس بیا ما ملي به کو سما د چکرې به خو سیدا ای ان شاء الله که خدای کول سیدا ورو راشد و زم د پرابط زړه خیال کې و زم کریم لم لگا زم د دې ته کار وکړل اسنه چرته پولیسستان ته مې بوزي پولیسستان پولیسستان مش بل ځای دی او واتس اپ یا پولیسستان مش بل ځای دی او واتس اپ ما ته چپ شه موبایل ولا سياره تاسو راګي
تسمى فرنگ صوت بغلط نظر در دوگ ویلی بلورا دیمکنستان لگه ویلی هم جلا خبره ده اللہ تم نیوالان ستا که دلیه با فتح کراس را گرد جدیه دلیه ما نیوالان ستا صوت بطور و بغلط نظر غلا که در دوگ ویلی یا دا پتا دونا دا گلستان ولی دونا بدنامه دا دا بدنامه دی خو بدی که بلورا دا دو نمبری دیره دی دا منشیات و دا دا شوک موک و دا کسی بدی که دیره دی نزک بدنامه دی زه فلال خو دې وځه تر هغه یم کندایر کې یم ها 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 ګوره ګوره پټ کې زما ډیر زیات مینوال دي خو تیر سال راغلی هم زیات کړي زیات ما سره شیدې خلکو ډیر زیات بتمیزي کړي وړي جنگ جګړې سه وي هغه خو نو ډیر نزوانی کوي په ټول مردای غلط خبره غلط سوچ به څوک نه وي نه به څوک به غلط نظر درته ګوري چې زما سره یې قسم په فرانچې دې خدمت وسی هر سړی به وروره پښتون نامه درته ګوري هغه د پابیا غمه سره خدای کوله خبر وارو او که ستم را سره او ستا مخې ما سره ما به تمیزی و کینو بیا بیا بس کیږي قسم به خدای چې ستا در مخې بیا ځکه کوم ته ولې د کمزوري سوچ به یې ورور خالي بي صدقه بس دې نجيب عزت کوم نو غټه غټه خبره د بي عزتۍ د نجيب عزت مې کوي بس خبره خلاص د دې مره سوچ لګیږي چې بده د ډیره خوا به دیږي او خلاص را واچو نو بیا لاس نه سي درځو چې څه ژوند دی په برا کې زړې لاس درمای چې یو باغ ته ورسره ورسره یو پر ماشان یو رښتیا یو باغ ته ورسره یو باغ ته ورسره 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 یو دوی په خپل لاره کې چم کې یو کدی دی هغه مزه په برا کې زړې لاس درمای چې یو بس در زما دا کا شان نرم پیدا کو بس در زما واتس اپ نمبر در لګم بیا کا پتو کو واتس اپ باندې صحیح دا ان شاء الله ته خدای کول بیا غم سه سید اورور بس الله دې ار وخرا ول نو بار معلوم کنه دا کچیر مثال خبر یو کومه دا نارام کاغان طرف کا دا غدی نارام کاغان خود په خپل یو کل یم یو ور دک خدای کول کچیر ترتیب جوړ سو ان شاء الله منظر کو پیتنی کو دا قسمی نه دی وی شیخ مدرمانی مرګ وکي دا سوي یا وروره د مرګ خبره نه ده بس د غیر وروره کوم قرباني ته تیار یم نه نه شیخ استا غیرت ما وکړو دا خالي خبره کوي زبر زبر اعظم بیا به ګورم استا غیرت سم ده کدی رښتیا میدان ته مو درولم او نس ولا ما بس بالکل کسر سلام سره بند په ټول عمر باندې هغه بیا غمس ان شاء الله او بیا به ته پښتون نه وي سم نه چې په خپل جبه مانونه درېږي ان شاء الله بالکل بیا غمه سبرور شر خدمت په ولز مش په واسه یو کسام فرانګ په ټول مرزان د زو کار دا غدې وز بزام کز در چیم تیر یا رب خدا دې تر چیم نه یاد او دا ښکارا خل کو ته وې دلته چې ور دې چاره یری ګ منا سي ور ته راځي ور ته را وړه م کوټه چې سو کرات لیست سيد ان شاء الله خدای کو یا یا یم سوي چې مو هیڅ خبر نه زما ورور یار سره زما د لاس درته غم جوړ سي زنه غواړم د دې شېسته ځواني ستا ما د لاس څوک ته تاسو څوک سو نه وي یا یا به غم یا دا لا ګنده دی غم سي ان شاء الله څوک ولا کبه غلط نظر درته وګوري نه خبر است اسلام آباد ته کله رالی ما ته یو غوګا سره دلته نارام کا غند په بات به شکر در کوم سم ده یا ان شاء الله که خدای کو ول سید ورور ته د واتس اپ نمبر را سند کا بره که خیر وګور واتس اپ باندې بره تاسو سره کو سید ورور هغه بیا واتس اپ در لګم هغه ورستو خبر دی بیا ما ترا میسج وکړه واتس اپ در لګم خبره واره خدای کس نه راوړي ځان سره مې خوش نشم ته مې خوش شوي یا ور ته دلیه په مور دی ما ته سلام په کوم روشن رسیږي زړه در زما یا دا مینه لګی دا استکا صاحب هغه ساتري چې مینه نست پانی پاوډر کریم دی ولې دی څه څه به ان شاء الله ګپ لګو صحیح ده ډیر شفقند یو کو نور خلق صحیح ده نور خیر جلال الله دې عزت وکړي خیر جلال الله دې عزت وکړي سلام علیکم مهرباني مهرباني